نو عرض میں دا کورونو دا میاش رانا اس تیر نشی خپل گناہونا را مخی تکو او پا دی میاش کے رب العالمین تو جاڑو دا دی میاش قدر دے گورے دا سے قدر مند میاش با بیانی یو عالم دیر بہترین خبر علی کرے دا وی اللہ رب العالمین تا دا کال پا دولس میاشتو کے دا رمضان المبارک میاشت دا سے خوخا و محبوب دا لکہ یعقوب علیہ السلام تا جب اخپلو دولس زامنو کے یوسف علیہ السلام زیاد خوخا و محبوبو دا کار خبر علی کلے دا بہترین خبر دا او دا خبر دا دی عالم دا سروز رپوبود علی کلو قابل دا وائی اللہ رب العالمین تا پا دولس میاشتو کی دا رمضان المبارک دا میاش دا سے محبوب دا لکہ یعقوب علیہ السلام تا چھ پخپلو دولس زامنو کے یوسف علیہ السلام زیاد محبوبو سترگی ور پسڑندے شوئے کنے وڑندے شوئے جھڑلے اے یوسف شرطلالے اے زما بچو پا یوسف مولے ادر دولم اے بچو چھ یوسف نشتا زما جن بسنگ تیری گی ما تا دا یوسف منڈے و دا یوسف خاندار آیا دیگی ما لزما یوسف راولے مصر تلال شے خو یوسف پیدا کے مینے ورسر وبیضت عیناہ من الحزن دا دیر غم نے سترگ سپینی شوے ورنو دا بس مینوا رب العالمین دا دغ مینی نزیاد دا دی میاشت سر مین لری اجاڑو خپل ربتا اے ربا ہزار گناہونا میں کڑی دی اے ربا ہر گناہ تولالم یا رب العالمین ننستا در کے اولارم یا رب العالمین پدی پاکم بیاش کے ماں معاف کے او زمن پا گناہنو بہندے دا عفو قلم راکا گئی یا رب العالمین مونگ طول عمر ستانا بغاوت کرے دے یا رب العالمین پدی میاش کے پدی کور کے تاثر لوز کو یا رب العالمین آئندہ بستا تابدار یو زمون پا مخکنو گناہنو دا عفو قلم رکھا گی دا تے جڑا میاش دا اورونو قیمتی وقت علا پی جندیشی چکلا آگا ٹیم لارشی خلق وی خو وقتو خو تیر شو دا سے غلطی رانو نشی چا رمضان لارشی او بیا وایو چې کاش الله ته مو جړلې وې ورونو د شپې لږ الله ته پاسه د رمضان المبارک نه د فایدې اغستلو یو طریقه دا ده چې د شپې الله ته پاسه او د شپې الله ته وجاړه خپلو ګناهونو باندې وجاړه بیا چې کم د ضروریات دي کم د حاجات دي هغه حاجات رب ته پیش کا ورونو پشمنی ٹیم نا فیدہ واخلے پدی کے رب العالمین دیر زیاد آواز اوری او دا مسلمان آواز تا پدغا ٹیم کے دیر پا قدر گوری